It's too tight. دا ډیر تنگ دی. دا ډیر تنگ دی. This tea is too hot. دا چای ډیر تود دی. دا چای ډیر تود دی. Don't make me laugh. ما خندوه ما. ما خندوه ما. How much you speak. څومره خبرې کوي تا. څومره خبرې کوي تا. How much you eat. څومره خوراک کوي تا. څومره خوراک کوي تا. Roll up your sleeves. مټې دې ونغاړه. مټې دې ونغاړه. Button up the shirt. تڼۍ دې وروله. تڼۍ دې وروله. Unbutton the shirt. تڼۍ دې پرانیزه. تڼۍ دې پرانیزه. I fall down. زه ورتاو شوم. زه ورتاو شوم. Turn up the fan. پنکه تیزه کړه. پنکه تیزه کړه. Turn down the fan. پنکه ورو کړه. پنکه ورو کړه. I heard nothing. ما هیڅ وانه اوریدو. ما هیڅ وانه اوریدو. I am really nervous. زه په رښتیا سره یریدلی یم. زه په رښتیا سره یریدلی یم. Why are you afraid. ته ولې یریږې. ته ولې یریږې. Get my work done. زما کار وکړه. زما کار وکړه. Let papa work. د جی کار ته پرېږده. د جی کار ته پرېږده. Let me work. ما کار ته پرېږده. ما کار ته پرېږده. Get ready for school. د مکتب د پاره چمتو شه. د مکتب د پاره چمتو شه. Bring your diary. خپله کتابچه راوړه. خپله کتابچه راوړه. Rinse your mouth. خوله دې کنګال کړه. خوله دې کنګال کړه. Blow your nose. پوزه دې پاکه کړه. پوزه دې پاکه کړه. My hands are dirty. زما لاسونه سخه دي. زما لاسونه سخه دي. Behave properly. سم چال چلن کوه. سم چال چلن کوه. Are you sick. آیا ته ناروغه یې. آیا ته ناروغه یې. Look at me. زما اړخ ته وګوره. زما اړخ ته وګوره. Don't cry. جاړه ما. جاړه ما. Stop crying. جړه بند کړه. جړه بند کړه. Stand up. ودرېږه. ودرېږه. Are you all right. آیا ته سم یې. آیا ته سم یې.
What should I eat? زه څه وخورم؟ زه څه وخورم؟ Don't speak loudly. په زوره مه وایه. په زوره مه وایه. Improve your handwriting. خپله لیکایي سمه کړه. خپله لیکایي سمه کړه. Let's celebrate. راځئ چې ولمانځو. راځئ چې ولمانځو. Nice to meet you. په لیدو دې خوشحاله شوم. په لیدو دې خوشحاله شوم. Please be seated. مهرباني وکړه کښېنه. مهرباني وکړه کښېنه. Well done. ډېر ښه. ډېر ښه. Keep it up. دې ته دوام ورکړه. دې ته دوام ورکړه. Read and let read. لوله او لوستلو ته پرېږده. لوله او لوستلو ته پرېږده. What do you mean? ستا مطلب څه دی؟ ستا مطلب څه دی؟ He is in the room. هغه په کوټه کې دی. هغه په کوټه کې دی. Let's play cricket. راځئ چې کرکټ وکړو. راځئ چې کرکټ وکړو. Come down quickly. زر راکوز شه. زر راکوز شه. Who did it? دا چا وکو. دا چا وکو. I need your help. زما ستا کومک پکار دی. زما ستا کومک پکار دی. Or I need your help. ستا کومک ته اړتیا لرم. ستا کومک ته اړتیا لرم. Spit away the anger. غوسه توکه. غوسه توکه. Use your brain. دماغ دې استعمال کړه. دماغ دې استعمال کړه. I am not your enemy. زه ستا دښمن نه یم. زه ستا دښمن نه یم. Let me go out. ما بهر تللو ته پرېږده. ما بهر تللو ته پرېږده. I am going to read. زه لوستلو له روان یم. زه لوستلو له روان یم. Let me drive. پرېږده چې زه ګاډی وچلوم. پرېږده چې زه ګاډی وچلوم. What's the matter? څه ستونزه ده. څه ستونزه ده. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.